او زمونږ سره چې کوم دی بل هغه زما په خیال ایمیل دی نو موږ یوزرو دلته د یوزر نه بعد به موږ اوس د ایمیل ته راشو ایمیل یو ډیر کامن ویکټر دی یو تھریټ ویکټر دی که خیال وکړئ موږ ته ډیر شي ایمیل داسې راځي چې په هغې کې اټیچمنټ وي یا به کې ویب سایټ ویب لینک وي پوه شوې هغه فیشنګ دي هغه یا فیشنګ ته ځي یا داسې یو مالویر ته ځي یا موږ په هغې باندې کلیک کوو هغه موږ ته وایي چې انفارمیشن راکړه نو هغې ته ویلی کېږي فیشنګ او یا داسې ویب لینک راکړی چې موږ په هغې باندې کلیک وکړو نو هغه اتوماتیکلی ډاونلوډ یو پروګرام یا څه شی ډاونلوډ شي او هغه اتوماتیکلی اکزیکیوټ شي هغې ته ویلی کېږي مالویر یا ورم یا تروجن یا وایرس یا مالویر یا سمثینګ یو نو بل زمونږ سره مال ورټایزینګ چې کوم دی دا ایډز دي دا سپیم په تھرو باندې راتلی شي که تاسو ایمیل په ډیټا بریچ کې وو آنلاین او دا ایمیل چې دی دا اکثر د کمپنیانې دي راوالي او یا داسې بیډ کمپنیانې هغه راوالي او ستاسو ایډورټایزمنټ باندې استعمالوي نو په دې کې داسې کار وکړي چې داسې لیجټیمیټ ایډورټایزمنټ ښکلی ایډورټایزمنټ نه ښکړي هغه وایي دا پلانکی کار داسې وکړي 300 روپۍ به موږ بیا درکړو وایي تاسو وایي په اګزامپل 200 روپۍ په دې پلانکي شي باندې خرچه وکړئ او موږ به په ریټرن کې انویسټمنټ به تاسو وکړئ وایي 200 او تاسو له موږ ریوینیو چې دا وروسته ګټه موږ تاسو 500 نور درکړو نو هغه شپږ 200 روپۍ شوې او په اصل کې چې 200 روپۍ څو خرچه وکړي هغه غرق شوي 200 ته هم لاړې او 500 خو بیا راځي هم نو نو د ایمیل سکیورټي ډیره لازمي ده موستلی د انباوند ایمیل سکیورټي چې کومه ده هغه باقاعده په ایمیل باندې پکار ده چې کوم ایمیل دننه راځي هغه سکین کیږي یا بهر ته چې کوم ایمیل وځي هغه سکین کیږي هغه باقاعده د هغې سکینینګ کوي د هغې کوم ایمیل پالیسي چې ده هغه اپلای کي وته که نه و نو دا سایبر کریمینل چې دي د دې د کم ایمیل چې راورسي د ملیشس ایمیل نو دا مطلب ډیر نقصان رسولی شي او وګورئ کیپ ان مایند کله چې هم ارګنایزیشن ته ایمیل ته چې ستاسو ایمیل راشي دا مطلب دا دی چې دې ته فایروال نه آی ډي اس نه او ته ډیرو سایبر سکیورټي میجرز چې کوم دي د هغې نه پاس شوی دی ستاسو ایمیل ته راغی دا به موږ وروسته انشاءالله په تھریډ ماډلینګ کې او د هغې کوم کانکرنټ چې ورته وایي concentrate او که څه ورته وایي ډیفنس ان ډیپث چې کوم دی ټول لیئرز نه دا راواوړي او تاسو ایمیل ته راورسي نو دا مطلب چې د هیکر او سایبر کریمینل چې دي د کاپیر زموږ ډیر تیز او ډیر په لغه روان دي نو ایمیل انټرنیټ هر ارګنایزیشن چې دی د به باقاعده د X.400 سټینډرډ چې کوم دی د دې سره به کمپلای کیږي او دا سټینډرډ چې دی ان شاء الله دا به دې باندې موږ بحث وکړو څنګه چې موږ بلاګانو باندې بحث کړی دا قشنه موږ په دې ټولو دا کوم امپورټنت سټینډرډ چې دی دا به موږ هایلایټ کوو په دې باندې موږ بحث وکړو نو ایمیل کې خو دومره څه نشته تاسو به نور هم پوهیږئ چې په ایمیل کې مطلب دا د څه نمونه مالویر موږ ته راتلی شي داسې څه نمونه دی چې هغه زموږ ټوله کریډنشل خرابوي اکثر که خیال وکړئ ستاسو ته خلک ایمیل راولیږي وایي دا د فیسبوک نه راغلی دی وایي کله که مطلب خپل پاسورډ یو ریسیټ کړئ یا چا اکاونټ ته اکسس وکړو او که دا اکاونټ ته چا اکسس نه کړي نو وایي ته دې ته لاګین وکړه نو بیا به تاسو موږ وایي چې سکیورټي شته نو په هغې په تھرو باندې د هغې دا هغه موستلی چې هغه دا سایبر کریمینلي یا هیکر نو عموما چې تاسو د فیسبوک سره شي ډایرکټ خپل فیسبوک ته ځئ او د ایمیل نه ورته مه ځئ د ایمیل نه هېڅ چېرته هم مه ځئ که کوشش کوئ یا رایټ کلیک کوئ او ګورئ چې دا ایمیل مطلب د کوم ځای نه راغلی دی او په دې زما په دې ویب سایټ کې ما یو انفوګرافیک ورکړی دی او هغې سره لینک ته ډاونلوډ کړئ پی ډي اف باندې به زه خیر بیا نو کړي نور هم پریسایز کما خو که تاسو په دې سرچ کې ولیکئ انفوګرافیک نه به راشي تاسو یا هغه سکیورټي ټولز چې نیکسټ یوټیوب سره لیفټ رایټ سایډ ته زه په خیر دا بیا کلیر کوم وروسته هغې کې ما یو قسم مالویر انالیسیز یا ایمیل انالیسیز یو پروسس ورکړی دی هغه سټپ بای سټپ پروسس دی نو هغه ډاونلوډ کړئ او په هغې لینکونه په هغې پی ډي اف کې شته او که دا ویډیو داسې وکتو هغه تاسو معلوم نه شو ما ته بیا په دې ایمیل یا که یاره ته په دې میسج کې ووایي نو زه به هغه لینک درکړم هغه ډېر ښکلی لینکس دي په هغې کې ښه باقاعده انالیسیس کېږي او به ستاسو ډېر پیدا راشي زموږ سره اوس دلته راځي ویب اپلیکیشن بیگ تھنګ پوه شوې د ټولو نه مخکې خو چې زه نوځم دې تھریډ ته خو دې خوا به وګورم دا نه دی دی
دا ویب سایټ چې کوم دی اوپن ویب اپلیکیشن سکیورټي پروجیکټ چې کوم دی دا خباقیده دی ټاپ 10 ایوری ایئر ټاپ 10 vulnerability چې په ویب سایټ کې کوم راوځي هغه تاسو ته وایي چې الکه دا ویب سایټ کې دا نمونه vulnerability دی او دا ته وباسي یا دا threat دی نو کله چې هم ویب سایټ تاسو راغوي هغه ویب سایټ دی ټاپ 10 ته به خباقیده سوچ کوي او سمج کوي چې تاسو دا ویب سایټ چې دا څه نمونه دی زما ویب سایټ دی کریټیکل نه دی بای کار څوک کوي کوي سړیا هغه کې ټول دغه د یوټیوب لینکونه چې هغه چې څوک راځي په ټول دغه ضرورت سامان نه جو لکه مطلب د ایجوکیشن سامان چې ټول دیوالي اوري موږ سره کاپی د بیا به ته اپلوډ کو خو پای موږ به څه پیسې مې سي د شي سره مانه د لینک کړی چې هغه یا زما مطلب دا د ریپیټیشن یا زما د سی او شی خراب کی یا زما د سی او منی پیسې یا د شی زما خراب کی چې هغه ماته نقصان وشي نو مانه د لینک کړی ټوټلی سیپریټ خو سکیورټي مولا غسي دا اف کورس هغه زمونه چارج کوي ډرایو بای ډاونلوډ چې موږ مخکې به دې باندې گپ شپ ولګو اس کیو ال انجکشن باندې کراس سایت سکرپټینګ چې کوم دی نو په دې ټول باندې بیا موږ باقاعده گپ شپ ولګو پور پاسورډ پروټیکشن باندې موږ کریډنشل ری یوز کنه ډیټابیس ډومین شیرینګ او هایجیکینګ مالویر سټرینګ دا ټول چې کوم دی د ډومین مطلب دا چې اکثر راوباسي او ډیر په دې کې سکواډینګ به کې جدا دي دا ټول به ان شاء الله په دې باندې بیا موږ بحث وکړو په فیوچر کې خو الان سات د دې چې دا نمونه threat چې دی دا سایبر کریمینل چې دی دا په دې ویب اپلیکیشن کې دا یو ویکټر چې کوم دی د ویب اپلیکیشن په دې کې دنه بیا دا نمونه دی او دنه سیوا دی ګورې خدای زه یو لیمټ ورکوم دا خو لیست څومره پورې لاړو او په هغه ټول چې دی هغه د بخه باقاعده ځان ساتي اوس دا کدی خو لوګړي بار کوم وایګه اس کیو ال انجکشن لپاره انپوټ ویلیډیشن پکار دی مطلب دا دی چې تاسو اوس یوزر نیم پاسورډ لنه لپاسه یوزر نیم کې به تاسو دا وای هغه خپل سافټویر چې تاسو راغوي یا مطلب دې یو لاګین لپاره دا ټیب راغوي نو دا غي تاسو اټریبیوټ دا ورکه دا ورکه چې په دې یوزر نیم کې به صرف او صرف چې دی نمبري او نمبري به کی او دغه به کی دا numerical words به کی alphabets alphabets and numericals به کی او مطلب character چې کوم دی میټا character چې ته وای دا کوم چې سلیش ته او هاش ته او ډالر ساين دا به کی نه نو چې کله په تاسو دا ډیسیبل کې د دې لپاره تاسو دا کوډ ورځو نه چې کڅوک بیا اس کیو ال انجکشن چې دی هغه کتا سو هغه بیا مطلب دا چې کوډ موډ وته ورولي دغه یوزر نیم ته نو انپوټ ویلیډیشن مطلب هغه به وایلیټ کې ابو ګوري چې دا صحیح string دی ور واچو دا به یې وګوري چې یار دا خو نان والد دی والد نه دی ځکه چې دلته خو هغه صرف نمبر او کیریکټر نمبر او الفابیټس کوي کیریکټرز به کې الاو نه د پور پاسورډ لپاره سترونګ پاسورډ پالیسی چې دا هغه اپلای کول غواړي او دا غي سره سره ملټي فیکټر اتنټیکیشن چې دا خبره اپلای کول غواړي او کدا تاسو نو سترونګ پالیسی مطلب چې هر درې میاشتې بعد پاسورډ ایکسپایر کیږي او د 20 پاسورډ پورې بچی دی د بل پاسورډ چې دا باندې یوز کیږي او ځینې وزم په کمپنۍ کې چې کوم ځای کار کوم 100 پاسورډز دي نو د سلو پاسورډ پورې مطلب تاسو که دوباره پاسورډ راغوي د سیم پاسورډ نه بنئ نو سلو پورې چې نه درې میاشتې بعد کیږي نه خو حسابي کوي په خپل ملټي فیکټر مطلب دا دی چې دا راځي ته ا ا نه په دې ا کې د زموږ سره بیا دي something you have something you know something you are something چې د اساس سره ای something چې ته یې something to something you have something you know something you are or something چې ته یې something سره شته او something دا پته دی باندې بخیر بیا موږ بس وکړو نور په one by one تاسو بیا باغې پوه شئ خیر خو refreshment میزان تکو continuous employee training چې دا د ټول لازمي ټریننګ هر 2-3 میاشتې بعد ټریننګ خامخا پکار دی او هغه ټریننګ چې دی هغه باقاعده اپډیټ کول پکار دی او هغه اپډیټ کول هغه چې کوم تھریټ اویلیبل دی او تھریټ چې دی ارګنایزیشن ته پیدا نشته نقصان دی نو هغه ارګنایزیشن ټریننګ په دې طریقه راخي چې خلک ټریننګ کوي بیا دا غي سره زموږ سره راځي ویب فلټر چې کوم دی ویب چې کوم دی ویب اپلیکیشن فایروال دی هغه هم خه باقاعده په ویب اپلیکیشن باندې ارچول غواړي او چې کله ورواچو نو دا او دا ویب موستلی ویب سایټ چې هغه په ډي ام زی باندې پوه شو هغه ډایرکټ وره په دې سرور باندې چې هغه په سرور چې دی د ارګنایزیشن بل ځای پتی نو ته ویب
ته چې د ویب نه بهر ته چې وځي هغه هم فایروالي، ویب ته چې دننه کېږي نه هم فایروالي. او د ویب چې دی هغه چې د کمیونیکیشن موږ امپلوي چې کوو چې ډي ام سي ته ځو چې هم فایروال دی او چې راځي هم فایروال دی، هر ځای کې هم فایروالي لګولي د دې لپاره لګولي که څوک اټیک وکړي په ویب باندې زموږ د نور سیستم چې دی هغه نه کمپرومایز کېږي. نو دا یو ګډ مطلب دی چې میجرز دي. بیا د هغې نه زموږ سره راځي تھریټ ډیټیکشن پروګرام. دغه تھریټ ډیټیکشن لپاره مطلب آی ډي ایس راځي، هغه نور داسې بیهیویر ډیټیکشن دي چې هغه تھریټ چې دي هغه ډیټیکټ کوي. ویب اپلیکیشن سو اوس د ویب اپلیکیشن نه بعد زمونږ سره چې کوم دی هغه ریموټ اکسس پورټل. لکه ډېر مخکې کوم په ریموټ اکسس کې دا دی په کمپیوټر کې موستلی هم او یا کلاود کې چې خامخا کوشش وکړئ چې تاسو میس کانفیګوریشن ونه کړئ. کله یو کلاود کانفیګور کوله هغې کې به تاسو بیا سنسیټیو ډیټا او سنسیټیو انفارمیشن ساتئ، نو یو نیډ ټو کیپ ان مایند چې تاسو ته پکار دا دی چې په هغې کې تاسو سره میس کانفیګوریشن ونه کړئ. که یو غلطي پکې وکړه یو میس کانفیګوریشن پکې وشو نو دا سایبر کریمینل چې دی ریډي ناسي او ستاسو کوم کلاود چې دی هغې ته به اکسس کړی او ستاسو کلاود چې دی هغه بیا د لاندې کمپیوټر سره لینک دی، هغه لینک کمپیوټر کې به کمپیوټر ته به اکسس کړی او کمپیوټر چې دی یا د نیټورکینګ سره لینک شوی دی یا د نورو کمپیوټر سره د نورو ارګنایزیشن سره یا تاسو د سټیټ سره مطلب د بزنس کوئ هغه تاسو سره یو ټنل لغ کړی. نو کله چې دا مالویر راونوځي نو په ټول دې ون خوشی بیا سټاک نیکسټ چې ته کوم پیټ یا کنه دا دی باندې به ان شاء الله هم زه یو ټوټوریال بیا راخم هغه باندې به باقاعده غپ شپ ولګو. مین مقصد هم دا دی چې زموږ سره کم تھریټ دی یا د کوم تھریټ لپاره د تھریټ لپاره زموږ سره ډیفنس سیستم کم یو پکار دی او ولې دا چې لازمي ده دا سی اس اس پی یا دا نور سرټیفیکیشن چې دی دا ډیر زیات ګران سرټیفیکیشن دی. دا ځکه ګران سرټیفیکیشن دی چې دومره تھریټ ویکټرز دی او دومره ویز دی او دومره لاګانې دی او دومره سټانډرډز دی او دومره فریم ورکس دی چې دا ټول باندې پوهه کېدل چې دی امپاسبل دی، خو په دې باندې لګ دی ځان پوهه کول چې دی هغه very important دی. زه په خپل باندې زه وایم چې په یو I don't like subject matter expert. پوه شوې subject matter expert چې دی هغه په یو شي کې expert دی او په نور په چل نه پوهیږي. زما په خپل باندې زه وایم چې په هر شي باندې لګ پوه دی خو په یو شي باندې 100% نو، ځکه چې په یو شي باندې چې 100% پوه شوې نو ته به لیمیټډ شي. ته چې په هر شي باندې لګ پوهیږي نو ته به تاسو سره به ویزیبیلیټي او تاسو ته به نور هم پوه شي. دا کلاس که تاسو هر یو کس ګورئ دا داسې په طریقه باندې او داسې په اړه خلاص وګورئ ځکه چې دا تاسو مطلب انټروډیوس کوي لګ هر یو شي ته. موږ ډیپ نشو دننه کېدی پوه شوې، ډیپ دننه کېدو لپاره بیا په فیوچر کې کېدی شي چې بیا داسې یو شی راخو چې موږ تاسو ته ډیپ دی ټاپک ته ورننوځو او تاسو باغې پوهیږئ خو موږ ډیپ ورننوته نشي. anyway دغه پرېږده اوسو. بفر اوورفلو چې دی هغه هم په کمپیوټر باندې یا په کمپیوټر په میموري باندې کیږي. اوس د دې نه مخکې تاسو ما ته د انپوټ ویلیډیشن خبره وکړه چې مطلب دا د یوزر نیم چې دی هغه ته 16 کیریکټرز نه سیوانو، مطلب 16 نمبر یا 16 نیم نمبر او یو میکس د دې نه سیوانو. که تاسو دا ډیولپر چې یو سافټویر راغی یا د هر شی راغی ډیولپ کوي او دا هغه انپوټ چې په کوم ځای کې وکړه مطلب یوزر نیم دا ځای چې دی که په هغې کې د 16 بدل لیمټ ورونه چو چې د دې نه سیوا ته نشي راغولی پوه شوې. اکثر چې تاسو پاسورډ وکړئ هغه مینیمم 6 کیریکټر که نه دغه شانتې میکسیمم به ورته هم واچئ ایون په بیک اینډ باندې ځکه که داسې سکرپټ یا داسې څه شی ورته ور واچوو د سایبر کریمینل نو هغه به ډیټا چې دا اوورفلو کړي او د ډیټا کوم سټرکچر چې دی هغه به افیکټ کړي او ډیټا چې په هغې کې کومه دننه ده میموري کارت کې یا دننه په هغې ډیټا بیس کې نو هغه چې دا هغه راوباسي هغه یا راوباسي یا دننه ایکس کیو ال په انجکشن باندې او یا د دې اوورفلو د لاسه چې هغه ان اکسیسیبل شي مطلب دا بیا کار نه کوي. اوورفلو د حد نه سیوا پوه شوې نو اوورفلو مطلب یو د حد نه یو سیوا. اوس دا ټیم ویونه کې اپ ما سي ډیر پر ورکړی چې ریموټ کنیکشن تاسو اوس په دې کې دا کوم
سایبر کریمینل چې دی دا خو باقاعده ګوري چې د دوه کمپیوټر په منځ کې کم کمیونیکیشن کی کدا یو کمپیوټر هیک شو یا کمپرومایز شو نو دا یو اتوماتیکلی کمپرومایز شو او کدا په منځ کې دا انټرمیډیټلی دا سافټویر چې دا کمپرومایز شو نو دا دوه کمپرومایز شو د دې لپاره بیا موږ ډیجیټل سرټیفیکیټ دای استعمالو او د دې مطلب دا د دې څخه باقاعده پروسس پروسیجرز پالیسی سټانډرډز زموږ سره چې او فالو کوو په کمپنۍ کې او زمونږ د کوم اپروو سافټویر چې کوم دی هغه به مونږ فالو کوو او هر یو ار ډي سي چې کوم دی ریموټ ډیسکټاپ اپلیکیشن هغه ار ډي سي دا مونږ نه ډاونلوډ کوو اوس که ټیم ویور شو زوم شو هر یو مونږ نشو الاو کولی هر هغه اپلیکیشن مونږ الاو کوو چې هغه سکیوري یا مونږ ته د هغې ټرسټ سیوای زموږ په سترګو زموږ په نظر کې نو دا زمونږ سره د وو threat vectors او attack surfaces نو اوس چې لږ لري لاړ شم دا زمونږ مړه اکثر د ټچ د هغې سیستم یې ډېر سیوا دی پوه شوې نو زمونږ سره اوس په کنکلوژن کې threat vectors چې دي هغه څه دي هغه په دوو قسمو کې راتلی شي دوو کیټګریز کې پروګرامینګ کې او سوشل انجینیرینګ کې او په هغې کې بیا دنده زموږ سره شپږ قسمونه دي موبایل ډیوایسز دي نیټورک ډیوایسز دي خلک ته یوزرز دي پوه شوې او ایمیل چې کوم دي او ویب اپلیکیشنز دي په اپلیکیشنز کې بیا ډېر دلته نور هم طریقه ویب اپلیکیشن د کوئی کو نه وځم ګورئ تاسو اوس په دې کې لکه فایرفاکس او انټرنیټ شو دا ډېر شی په دې کې دا ویب اپلیکیشنز دي یو نیم اټ پوه شوې او ریموټ چې موږ کوم استعمالو هغه ټول مطلب کم کمپنۍ کې تاسو کار کوئ خو باقاعده سکیورټي وینډر سکیورټي چک چې دی هغه به خامخا کوئ چې کم یو اپلیکیشن تاسو کمپنۍ ته دننه راځي هغه به خو باقاعده هغې به سکیورټي انالیسیس کوئ چې کوئ به چې دا اپلیکیشن کم شي ته اکسس کوي او څومره ډیټا چې دا ټرانسفر کیږي او کم سنسټیو ډیټا د اکسس دي ځکه که سبا ورځې دا هغه تھرډ پارټي سافټویر هیک شو نو ستاسو هغه به هم هیک کړی بیا زه امید کوم چې تاسو دا تھریټ ویکټر د اپیسوډ لګوټي انجوای کوم نو خیر اوس پر حاضر دي نه بعد به بیا موږ ان شاء الله زمونږ اوس دویم فوکس چې کوم دی د تھریټ ویکټر نه هغه دی خو دا شو ښه نیسټ به اوس موږ ونوزو په نیسټ کې موږ په دې باندې بحث کوو صحیح ده نو دا چې موږ کله په دې باندې بحث وکړو راګه دې نوزو لګوټي نو بیا به موږ دی خو د انټرنیټ راکوشو او د انټرنیټ نه بعد به بیا ان شاء الله چې کله موږ ارګنایزیشن دی سره طرف ته دننه شو نو دا به ګوره بیا هیوي دی خو به دا هیوي لغه راځي خبرې به اوري او لکوټ یاسي جلک چې وته وي اوري دی خو ما لغه راخ کړی دی د کمپیوټر ته زون نو زمینه دې کمپیوټر کې زموږ سره بیا هغه باقاعده د وینډو لپاره چې زموږ سره کوم وینډوګانې دی اوري دی خو زموږ سره به بیا د ویب دی ویب دا به ټول ورواچوم وای سی ور وای پی دی دا ټول به بیا ان شاء الله موږ ډیسکس کوو په هغه کې دنه بیا زموږ سره نور چې کوم میموري دی هارد ډیسک دی دا به ټول بیا موږ په دې باندې موږ بیا غپ لګو او دا نه کې یو بلم راخ کړو هغه کې دنه بیا دلته بلم دی نه دا ټول به ان شاء الله چې دی موږ په دې باندې غپ شپ لګو اوکے السلام علیکم